د عمر بن الخطاب بن نوفل بن عبد العزى بن رياح بن قرط القريشي العدوي او کنیه چې وا نو دای ابو حفص وا او لقب چې و نو دا فاروقو او دیار لسکالا روستا د عام الفیل نا پیدا شوه دی او د دپ باره کې راځي چې وکانه من اشراف قریش د قریشو په غټو خلکو کې داو او کله چې نبی صلی الله علیه وسلم ته نبوت ورکړی شو نو دا سړی عمر رضی الله عنه چې و نو دا انتهایی خلاف کې ولاړو او د ایمان راوړیو په نبی صلی الله علیه وسلم باندې نبی علیہ السلام په دار ارقم کې ذل حجه وا شپږم کالو د بعثت او د حمزه رضی الله عنه د اسلام نه درې ورځې پس اسلام راوړی دی او نبی صلی الله علیه وسلم دعا کړې و اللهم اعز الاسلام باحب رجلين اليك عمر بن الخطاب وعمر بن هشام الله چې دې دوانو کې تا تکم یو تنخوخي الله تی ایمان او اسلام په دې باندې مضبوط کا دا چې وو د یو ورځ تور راغستې وا او د سره د دین مخکم یو چل شوی وغداو چې نبی صلی الله علیه وسلم مونس کوو او دا بیت الله تا مسجد حرام تراغه نبی صلی الله علیه وسلم سوره حاقه ویلا نو عمر رضی الله عنه د دې د لستلنا تعجب وکام بیا سو وخت ریدا د تور راغسته و روانو او دا فیصله کړي وا چې زبنن نبی صلی الله علیه وسلم وجنما دسرا یو سړی مخامخ شو نعیم بن عبد الله نحام العدوی او یو سړی وسرا د بنی زهرونا او یو سړی وسرا د بنی مخزومنا ملاقات وسره وک دا په دې لار باندې روانو دا وتوي عمر چرته زی وای زم دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وجنما نو دې دریوانو وتویلا وتب بیا د بنی هاشمنا سرنګ اخلاص شي نو دو ته ویلا چې د خپل پلار او د نیکه دین پرې خېره نو دا یو ورته وی چې ته نبی صلی الله علیه وسلم وجنه نو ستا خور او ستا اوخه قد صوبو دای خو صوابیان شوی دی خپل د پلار او د نیکه دین پرې خېره بس د اوخه چې خباب بن الارض دوتا قرآن سوره طه لستلا او د اوخه نوم چې نو سعید بن زید او د خور نوم چې نو دا فاطمه وا کله چې عمر رضی الله عنه دروازې تراغه نو عمر رضی الله عنه غله ودرید او د سوره طه د لستلا کله چې رادن نشو بس په خپل اوخي باندې گزارونه وکړل فوتأه وطئا شدیدا ډېر زخمی کا بس د خپل خور چې وا نو دایم په مخ باندې واله د اغینا وین را روانه شولا کله چې په روایت ابن اسحاق کې راځي چې کله دا خور والا نو د خور ورته ویلا و عمر تا چې په کما خېټه کې
وقت تیر کړی دی نو په هغې کې امام وقت تیر کړی دی. نو چې کله د دې خور دا وینې ولیدلې نو په خپل کار باندې ډېر سخت پښیمانه شو. خپل خور ته وایي مالا دا صحیفه او دا کتاب راکړي. نو چې د عمر خور و نو خو د عمر په شان ته زړوره وه که نه، ورته وایي انک رجس ولا یمسه الا المطهرون، ته پلیتې دې سره به پاک خلک لاس لګوي. ورغې غسل یې وکړه او دا پاڼه راواخیستله او دا یې چې وکتله نو راووته. خباب ته وایي ما ته نبي صلی الله علیه وسلم وښایه. را روان شو چې کله راووته نو دا خباب ورته وایي چې ستا په باره کې نبي صلی الله علیه وسلم دعا کړې وه او غالبا دعا قبول شوې وه د زیارت په شپه باندې. نبی صلی الله علیه وسلم د صفا سره یو کور په هغې کې ناستو او د عمر توره راغستې وه او را روانو دا دروازې وټکوله. یو صحابي د دروازې په دې ګوټ کې وکتل، چې وی کتل نو وی ویلا عمر دی رضی الله عنه. ټول صحابه را جمع شو. حمزه رضی الله عنه ته وایي یو څه قیصه ده؟ هغه ورته وایي وی عمر دی. حمزه رضی الله عنه ته وایي دروازه ورته کلاو کوي، که چرته د خیر اراده کړې وه نو موږ به وله عزت وکړو، او که چرته نور اراده وه نو بیا به ورسره زه خبرې وکړم، زه به ورسره پوه شم. او دې حمزه رضی الله عنه د ابو جهل هم یو څپېړه والی خو داسې نه و والی، و چې وی و نو په دې ځمکې پړ مخې را ګزار کړ، و داسې سم کړی وی ښه ته زما وراره ته غلطې خبرې کې. نو غالبا دا چې عمر رضی الله عنه ته هم پته لګېدلې وه چې حمزه څه کوي؟ ګزار کوي. نو کله چې راغې نو عمر رضی الله عنه وی اشهد ان لا اله الا الله وانک رسول الله. اسلام راوړو، اوچته باندې آواز وکړه الله اکبر. سیدا کله چې د مکې خلکو د عمر رضی الله عنه دا آواز واورېده نو خلک ډېر سخت غوسه شو. نو چې کله غوسه شو نو ابو جهل راغی او د عمر رضی الله عنه خواته وایي ښه تام ایمان راوړو؟ هغې ورته ویل او ما ایمان راوړو. او ته ویله قبح الله کا یا قبحک الله، الله دې وشرموه ذلیله که د نن نه پس دې د نبي صلی الله علیه وسلم خلاف خبره وکړه. بیا ما ته یو بل سره پوه شو. الله اکبر. کله چې عمر رضی الله عنه ایمان راوړو نو په دغه وخت کې د صحابه تعداد چې وو د 40 کسانو. عمر رضی الله عنه आवाज وکړه. عمر رضی الله عنه څه وکړه؟ आवाज وکړه په حرم کې چې د نن نه پس په حرم کې څه کېږي؟ لمونځ کېږي، د چا څه کار نشته ورسره. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ویلا و اسلام د عمر چې نو دا فتح وه زموږ دپاره، هجرت چې و نو دای نصرتو زموږ دپاره، او امارت چې و نو دای رحمتو. او کله چې د هجرت وقت راغی نو عمر رضی الله عنه ښکاره هجرت وکړه، د هېچا نه یې پروا نه کوله. او ویلا مشرکانو ته شاهت الوجوه، الله هم دا مخونه په خاورو کې کړکړ کا. او د عمر رضی الله عنه چې و د نبی علیہ السلام سره په ټولو غزاګانو کې شریک شوی و. او نبی صلی الله علیه وسلم ویلیو، او دا روایت با انشاءاللہ وجعل لی وزیرا من اهلی، دغه ځای کې به تا انشاءاللہ دا روایت ویما. خلن نبی صلی الله علیه وسلم ویلیو وزرائی من اهل السماء جبریل و میکائل، زما ملګری پس اسمان کې جبریل او میکائل لی، او پس مکه کې چې ابو بکر او عمر دی. بے نبی علیہ السلام ویلیو لو کان بعد نبی لکان عمر بن الخطاب،
او دا وو په یو آغا مبشرین بالجنت کې یو دام وو